سلامونه او احترامات قدرمنو دا تاسو به د سکرین باندې زما سره د بل ویډیو کتئ شئ چې په عربو کې په شارجه کې او په دغه کوم خلیج ملکونه چې دي په هغې کې باران شوی دی او ډیر زیات باران شوی دی. یو خدای چې د هغې زګي مسافرو تم ډیر زیات مسلې دي په دې باران په دې ویډیو کې تاسو به په دې سایټ کې دغه ویډیو هم کتئ شئ چې هغه په دې ورو کې مو بره چې دی هغه راغلی دي. بل دا چې پاکستانی قوم یو طرف ته چې په چیریټی کې او په زکات او خیرات ورکولو کې په فرسٹ نمبر دی، نو بل طرف ته په سوشل ورک کې هم چې دی هغه فرسٹ نمبر دی. تاسو به په سعودي عرب کې په مختلفو زیږونو کې دا ویډیوز کتلي وي چې مختلفو کم سوشل ورک کې باغې کې هغې په ټاپ په نیجر هغې زیږي ادارې او حکومت چې دی هغې ته سنس ریوارډ انعام هم ورکوي. په دې ویډیو کې تاسو کتلی شئ چې یو فارمیسي ده او په هغې باندې اوبه راغلي دي او د هغې هغه ټول میډیسن چې دی هغه اوبو را روان کړي دي. بیا ورته هم پښتانه او پاکستانیان ولاړ دي او د هغې هیلپ کي چې د هغې هغه مالي نقصان چې دی هغه کم نه کم کړي او د میډیسن چېرته راځي موږ یو دوباره دغې سټور والی ته ورکړي. نو زموږ پښتنو او بیا خاص کر پاکستانیانو په هر ځای کې د سوشل ورک او د چیریټي په نوم باندې یو ډېر غټ کار کړی دی. الله دې وکړي چې دغه مسافر دغلته په دغې باران کې په دغې ډیزاسټر کې په امان باندې. بل طرف ته که تاسو وګورئ زمونږ په پاکستان کې د 17 اپریل نه د 22 اپریل پورې بیا د 24 اپریل نه د 29 اپریل پورې هم د باران پیشنګوی جوړه شوې ده. اوس هم تاسو کدی شپې ټایم کې زه باران کې ولاړ یم. زما د ویډیو جوړولو غرض دا دی چې په دغې باران کې نوم بنې سوال او ریکوست مې ورته دا دی چې خپل ماشومان په کور کې رضان سره وساتئ، ځکه چې اکثر اوبه راشي خوړونه راشي دی ستاسو اجازت نه بغیر یا تاسو خبر نه هلته لاړ شي او بیا تاسو ته د هغې جاني نقصان دا وشي چې هغه ماشوم چې دی هغه اوبه اوسي یا ضایع شي. بل طرف ته مې ورته ریکوست او سوال دا دی چې د الخدمت فاونډیشن د دغې اهلکارانو یا د هغې رضاکارانو خامخا مرسته وکړي او د هغې سره چې څومره تاسو امداد کوي شي هغې وکړي چې د کم نقصانات یا هغې کم کسانو ته چا مالی جانی نقصان شوی په چا باندې کوټې راغورځېدلي چې هغې ته په ټایم باندې ورسي او په دغې نیچرل ډیزاسټر کې د هغې هغه مالی یا جانی نقصان چې دی کم کړي. په آخره کې دا خبره دوباره کمه چې خپل ماشومان د دغه شان د پولینو نه کورونو نه کم کچه کوټې دي د هغې نه یا د خټونو نه تاسو محفوظ وساتئ، سیټ ته وساتئ. خدا نه خواسته دغه باران چې یو طرف ته رحمت دی زمونږ لپاره زحمت جوړ نشي. خاد آباد وریالي اوسئ.